بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیف دلدار، تاسو ګورئ DRK فوډ چینل. نن زمونږ ریسیپي ده د کچالو پکوړې. دا پکوړې خو به تاسو ډېرې خوړلي یا هم جوړې کړي، نو راځئ زمونږ طریقه هم زده کړئ. ډېره اسانه طریقه ده او مونږ صرف 2 شی پکې اضافه کوو، نو د سره به ډېر مزهدار او ډېر کرسپي راځي. نو راځئ چې په جوړولو پیل وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. د نخودو اوړه 1 پیاله، د جوارو اوړه 4 قاشقه د خوراک، د وریجو اوړه 3 قاشقه د خوراک، وچه دنیا 2 قاشقه د خوراک، ثابته زیره 1 قاشقه د خوراک، ګرم مساله 1 قاشقه د چای، کورکمن 1 قاشقه د چای، سره مرچ 1 قاشقه د چای، سپیرکۍ 1 قاشقه د چای، مالګه 1 قاشقه د خوراک، مالټې رنګ 1 قاشقه د چای، اوږه او ادرک پیسټ 1 قاشقه د خوراک. دا به ټول مکس کړئ او اوبه 1.5 پیاله اوبه لږ لږ اچوئ، یو دفعه ډېر مه اچوئ چې بس لږ لږ یې اچوئ پکې او مکسوئ یې تر څو پورې چې ستاسو لیول پوره شي. 1.5 پیاله اوبه دي، خو 1 پیاله اول پکې واچولې، 1.5 پیاله هم پسته پکې مکس کړه. وګورئ چې دغه اندازې پورې دا باید چې کلک شي چې ډېر نرم نشي. او سوډا 1 قاشقه د چای، دا به ښه مکس کړئ چې په دغه شکل کې ټینګ شي او بیا به یې د 15 دقیقو دپاره بند کړئ، یخچال کې به یې کېږدئ او بیا به کچالو پین کړئ. داسې نري نري به یې پرې کړئ. او بیا به دغه کوم رقم چې ویډیو کې ګورئ په دغه رقم باندې به یې په غوړو کې ګډې کړئ. نو دا ډېرې ښایسته مزهدارې پکوړې راځي، نو ضرور کور کې ټرای کړئ. د نورو ویډیوګانو لپاره د پښتو ژبې د نورو هندي او نورو اشپزي لپاره زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ چې تر څو نوې نوې پښتو ژبه کې تاسو ته ریسیپي ورسیږي. او همده سره راکړئ ماته اجازت، بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپي سره. د الله په امان، ښه وخت ولرئ. مننه ستاسو د لیدو نه.